سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا بگانی درس کی اللہ تبارک و تعالی او فرمائے چکلے او کلے تماکول وارو نوچی کم حد درجی بی کچھ مالداران دی اغی پدیز مکہ کی بغاوت و سرکشی شروع کی او قانون دادے الناس علی دین ملوکہم چدا خلق دخپل و بادشاہان و پدین بانی نگورک بادشاہی دود و کمکلی یو کمکل خبروں کی نور آیائے ہم کئی ظاہر خبر دا پدا سے حال کی حاکم اور آیا دوڑا شریک شی نو چونکہ جرم دا دوڑو یو گردی فحق علیہ القول خدای پدا سے خلقو بانے ڈنڈر اوچت کی عددین لویا ڈنڈسی چید غیر غلامو گردئی پدی وقت کی مسلمانان او دا مسلمانانو کل هم ریاستونا دا غیر غلامان دی دا امریکی او دا برطانیی د دی وجنا اللہ تبارک و تعالی وی مخکنی پیڑای میں تباہ کری دی د نوح علیہ السلام نا واخلی
عیسی علیہ الصلات والسلام تر زمانے پوری چې څومره سرکه چا خلکو الله غی تباکړو نو قران مجید کې مکی والا تا او تر قیامت پوری انسانانو ته وای چې ولې د ستاسو دی ګناونو نه خبردار نیم بصیرن وینم ګورم نا اس ننی درس کے ددے خبر بیان نے چمباد خلق داسی یرید العاجلا ای صرف دنیا غواڑی دنیا تا عاجلا زکا ویلے کی گی چی دنیا کے آری او سڑے پا جلدائی بانے دے تا سوگو رئی کاری یو کنی خویو منڈا دا بس نو دا کافرانو دا منڈا خو صرف دا دنیا ترہا دا دا زکا دا غین دا کبر تصورشتے انی دا آخیرت تصورشتے ادا مسلمانانو منڈا صرف دنیا پوری ندا دا دای دا آخیرت تصورم دے انا قبر تصور هم دی نو الله وی کله چې وسړی محض دنیا غواړي په خپل عمل سره لکه باندې نارینه او زنانه داسي چې وظیفه صرف دی لکه چې د دنیا دا کار می جوشي نو دې په خپل عمل سره دنیا غواړي باندې سړے وپتی تور مزګزارې شدید لپاره چې کار مې انډول لې چې دا کار مې شي باندې سړے بناوټي دیندار شي ګیر پرېګ دي چې بل را باندې اعتماد وکي یاد اعتماد د لپاره پټکې استعمال کی یا ظاهري شکل او صورت کپڑا لباس دیکھ ټولو ته اشاره ده چې کم خلق په خپل عمل سره دنیا غواړي عجلنا له فیها نو الله وی زمون قانون دا دې مون چې دچا بارکی او غوړو غل ورکو دا ضروری نه ده چې کوم یو سړی ما نه سوال کوي نو غنی خامخا غل بزور کو بلکہ عجلنا له فیها ما نشاء سمد سیور کو پدی دنیا کے آغا چاہتا چلے چاہ بارا کیوں گوڑو نو دنیا کے تفاوت تے بعد خلقو دنیای آلت خیو دا بعد خرابی اس دا تقسیم اللہ تبارک و تعالیٰ کرے رہے نو غریب با پخپل غربت کے دو خدای نگیلی نکی ام مالدار با پدی خپل ام مالدارائی کے اسمان پگٹ انولی بلکہ دوارا طبقی با ندے خبر خیال کئی غریب دیووئی چی زما دی غریبائی کی امتیان دے مالدار دیووئی چی زما دی مالدارائی کی امتیان دے البتہ یو سړی له الله تعالی دواړه سیز ورکړو ما احسن الدین و دنیا اذا اجتمع و اقبح الكفر والافلاس بالرجل نو ما احسن الدین و دنیا سخد دین و دنیا چې دواړه یو تن کې جمع شي دیندار هم دی او دنیا ولوم الله ورکړی دا نو اقبح الكفر والافلاس بالرجل ایو طرف ته غریب هم دی او نافرمان هم دی نو ددن بدرنگ سړی نشته غریب هم شو ابی هم د خدای نافرمانی کوي نو یو طرف ته غریب دی او بل طرف ته د خدای نافرمانه دی نو بدرنگ لګي او یو طرف ته یو سړی دیندار هم دی او خدای ول دنیا هم ورکړی دا و دا ضروری دا چې دنیا در ادر نکلن و خدای نبگی لیک نکے ثم جہلنا لہو جہنم
نو الله وی کله مونږ یو سړی له دنیا پرانیزو خزای ول جهنم ګرځولې نو دی جهنم ته دې داخليږي مضمومن پداسې حال کې چې بد ویلې چوي پرشتي په بد وای رټلې شوي نو سړی باغ دنیا سره سکی مشکات کیوم روایت ته او د حدیث په کتابونو کې یو سړی برا واستے شي بیر اسودحال دنیا کې به خپک ازغم نی چوک شوي غم به نی کتلې درد به پینی راغلې خدای تبارک و تعالی به د پرشتوړ باندې تپوسو کې څه غم دی لیدلې دی دیو ان خدای اے سمنا پرشتو تبوئی جہنم پگاڑ دلے او چکر ورکئی صرف چی پرشتی ولد جہنم پگاڑ بانے چکر ورکی بیا بے حاضر کی ایسو خوشحالی دی دلی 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 با منکر شی دو خوشحالی تصور میں ام نظر آگلے دو دنیا دا ٹولی چکرے ادا ٹولی عیاشائے ادا ٹولی بیدینی چې سړی په کې اړو غم لیدلې نه دا به جهنم یو چکر سره انسان نه یی جهنم ته دنتلل خدای تبارک و تعالی دی زمون د نارینه او زنانه او د ټولو مسلمانانو ساتنه وکي او یو سړی به ډیر بدحالې غمونه به د دین د پاره تیر کړي خوشحالی او تصور به د خوشحالی نی کړي خدای به تیر تبوسو کی خوشحالی دی کتلې دا وینه خوشحالی من لیدلې دا اونمه می اورېدلې دا پرشتو ته وای دی جنت یو چکر ولا ورکي او یو غړې ته موځي چې چکر نه پسې راوړي نو گویا کې غمونه به تیری وي د غمړو تصور او خیال مې هم دې کې درا دي نو الله وایي چې کوم یو سړی ما نه بیګا سبا دنیا غواړي نو ورکو مې هغه چاته چې چا بار کې غواړم ادور ورکوم چې سمره غواړم نو که یو سړی ځان له خلش نکی او ټول رس خلواده کی چې د دنیا بر لډیر راکې الله وایي دا ما تقسیم دی چې څومره مې در مقدر کړی دا هغه بدل درکوم دا غي نه سیوانی چې کې دي خو صرف دنیا له خو سړې سوالونه نه کوي خیرت کوم سړې غواړي نو ټول عمر چې دنیا کې پاتې شوي ثم جعلنا له جهنم الله وی دی وګرځو مونږ جهنمی یسلاها مذموم مدحورا دکه د جنت تطلو دری بنیادی سیزونه دي امام ابوبکر جساس احکام القرآن کی دو محمد ابن عجلان روایت راغستے رہے او پائے کی یو دا لکلے دے نیت صحیحا بنیادی نیت تے لوتے چی وظیفہ صرف پدی نیت کے چی دنیا پہ غواڑے اموس پدی نیت کے چی دنیا پہ غواڑے ازکر پدی نیت کے چی دنیا پہ غواڑے دا خو نزکر شا نموش شا نوظیفہ شوا محض دنیا شوا نو الله چې سمو کرکړي هغه بدل در کی خو په دې باندې خو تا اخرت وانه غستو نو لہذا نیت تی سینو انما الاعمال بالنیات امام بخاری رمبه روایت دک کرالی چې سړی د دنیا په کارونو کې هم نیت صحیح کی نو د دې مخکول اثری د دین په کارونو کې هم نیت صحیح کی نو کار به صحیح یسلاها مذموما مدحورا ومن اراد الاخره وسعى لها سعيا وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا او بل سړی چې د اخرت طلبگار دی ادا غیر پر خزان کړی سعالها سعيها او مؤمن هم دی زکه کو ایمان نی نو دویم شرط بغیر د ایمان نه خدای ته عمل قبول نه دی کنی دا کافران خو کله کله ډیر خخ کارونه کوي او بدبخت دی ایمان نه محروم دی نو پختو کې متل له هندستان او خدای ناراضه دا عمل د قبلې دوه پر دویم شرط ایمان نه نو الحمدلله او شکر دې چې کلمه مو ویلې دا نو که پلار باندې دي
او ډکه اوسغې دی اوچت کو په دې نیت باندې چې پنسه کې مون خلی خدای دې اجر درکو د دې ایمان برکت ته او که کافر غر اوچت کی دلاره نه دل خدای پاک په دې باندې اجر ذکر ورکي چې ایمان نه محروم دي البته دنیا بول ورکی په دې بنیاد باندې چې داغه پردا دنیا دا جنت ته فاولائک کان سعیهم مشکورا الله و اید داس خلق و کڑاو کوششونا مشکورن دا قدردان دی دا اللہ پنیس قبول کڑی شوی دی مشکور دی توی لکی گی چی انسان دا نیکای برکات دنیا کیوں بی دی او پا آخرت کی دانا چی انسان نیکای کئی نو دا دی برکات پا دنیا کی نوی نی دا نیکای برکات پا دنیا کیوں بی نی و پا دینیت بنکی نیکی چی دا دی برکت پا زبینم لہذا دا دیکھ برکت دنیا کیوں مشتے و پا آخرت کیوں مشتے نو مشکور دی توی لکی گی چی کم کڑاو دے وکو نو دا کڑاو بیزایا ندے وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَا وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَا وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا اللَّهُ وَإِنسَانُ دیر جَلْبَازَ دے علان کی اَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَا دد کوشش او کڑاو بدت خولے کی گی کڑاو دا چا نزایا کی گی چکل دنیای کڑاو نزایا کی گی دنیا کے انسان زان کڑای دا اگر کڑاو بیدایا نزی نو تاسو اندازو لگوئی چه کم کڑاو انسان دا آخرت تا پارکئی پا حالت ایمان کے او پسین ید بانے نو دا دا کڑاو با بیزا یعنی برکات پا دنیا کیومی آخرت کیومی اس پا شلم نمبر آیات کی او بل کل نمید دو ها اولائی و ها اولائی اللہ وی من دنیا دارو سروم مدد کو وہا اولائی او دندار و سروم دیو ہا اولائی تولی کئی دنیا پرست ادی بل ہا اولائی تولی کئی دندار یو سڑے دو دنیا کار شروع کئی اللہ وی دس روم زم مدد کوم ادی دین کار شروع کئی نو دس روم مدد کوم کافر سروم مدد کوم مسلمان سروم مدد کوم من عطواء ربکا اللہ و ایدہ زمان ورکڑا دا باران چی ورائی ندانا چی دا کافر دے ادا مسلمان دے او ورکڑا چی کئی ندانا چی دا کافر دے بلکہ کافر لڈیر ورکی و مسلمان لکم ورکی وما کان آتوا و ربی کا محضورا او دا رب ورکڑا دا بندی گی نا محضور وی لکی گی ممنو تا چی بس یہ ورد ورکو ابیان ورکی دکلنا اللہ تبارک و تعالی پور کولو بانے شروع دے او اخیری حد او انتہائی معلوم ندا اللہ تبارک و تعالی دا سے ذات تے ہو انظر کیف فضلنا بعض و ملا بعض اب یاوی توگو رئے مخاطبا بعد خلق منگ ورکو پا بعضو بانے نو بعد لخاندانی فوقیت ورکی بعد لمالک کو فوقیت ورکی بازل علمی پوکیت اوچت والے ورکی بازل دعولات پوکیت ورکی بازل صفوکیت بازل سو دادا اللہ تقسیم دے نو دنیا کے انسان دے مرتبو تا پسکے گی دک کرنگی آخرت کے او جنت کے درجات العلا اوچتی اوچتی درجی بومی اخکت درجی بومی چه کلا پا زیونو بانے انسان ٹکاو شی چا تا با لوی مقام ملو شی چا تا با اڑو کے داغین پس پا انسان مطمئن شی کتا درجی والا بوم خوشا لی چی ارا خضای دے زمان برا درجی والا بوم خوشا لی چی زمان خضای دے لیکن کلا چی تقسیم کی گی فطری و طبعی تک آزادادا انسان بوئی کدیزے کی دوینو کمازان کڑو لے وینو لہذا فطری و طبعی طور بانی لکسنگ چی دنیا کی انسانان یو بلتا پسکی گی
وہی عبور دی پلان کی تک نا انظر کیف فضلنا بعضهم على بعض اللہ وی اے مخاطب دو قرآن اوریدن کی دو قرآن اگورا بادی لرمون وروار ورکڑ دے پا بادو بانی وللآخرہ خود دنیا تا پس قیدل ندی پکار وللآخرہ تو اکبر آخرہ دیر لوی دے دو دنیا خوش پیتکالا باو پس قیگی اتیا کالا نو بس دا اتیا کالا سربدا پس قیدل ختم جی نو زکا اللہ فرمائل بل تؤثرون الحیات الدنیا اللہ وی تاسو ترجی ورکوی دو دنیا جونتا والآخرتو الان کی آخرت خیر دیر غردے و اکبر تبذیلا اڈیر لوی دا فضیلت اعزاز خدا دے چی درجات العلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی خدای نعام جنت مغواری چی خدای جنت راکی چی سوال کوئی نو دا جنت الفردوس سوال کوئی جنت الفردوس غواری جنت خطول جنت تے او دیر اسی دی دا جنت خود جنت الفردوس سوال کوئی نو اکبر تفضیلا مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا صحابیات او صحابہ دیر لوئے خلق تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان اصحابی کن نجوم فی السما یزما امتا اے رستنو خلقو ان اصحابی زما صابد اسمان ستوری دی او کئی اس پیور پسی او غافل نو دستورو پرنا کے سب فرق نرا دی بلکی ردی سپی دا پا گٹا بانے دا دخلا چی سڑے اولی الان کے صحابہ دی لوی مقام حاصل لے فبی ایہم اقتدیتم احتدیتم اچی کمی اسطوری پسی لڑے بس ہدایت بومومی صحابہ دیر اولین خلق دی اللہ با جنت تاول دا خلق بودی دا نمونی دی سمپل لی ادا نور رست سمر چی دی دا ٹول نکل لے اللہ دی دا نکل پا اصل بانے بدل کی انظر کیف فضلنا بعضهم على بعض نو اے مخاطب و گورا دنیا کی بعضی لرمی فضیلت ورکڑے دے پا بعضو بانے سوک سکے مکی سوک سکی دکرنگی دا آخرتم درجی دی ولل آخرتو خکبر نو چی دنیا لے انسان زان کڑے یو لوی مرتبہ غواری آخرت لدی لوی مرتبہ غواری خدا ہے جنت الفردوس را کی نمور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الدنیا دار من لا دار لہو چی دنیا بانے خواہ سڑے ٹکاو دے چی داغا آخرت پیشتے روی صرف دنیا خدا یرا کے بعد خلق کابیتا مخامخم وی آتینا فی الدنیا صرف خدا یا دنیا را کے دا دم رلوی سفر صرف دی لکی دنیا را کے نو دا دا وی الدنیا دار من لا دار لہو نو دنیا خدا آغا چا کور دے چی داغا کور نی چی صرف دنیا دنیا کئی نو دار دا کور دے او دے دا آخرت تا کور نا محروم دے ومال من لا مال لہو او دا دنیا مال لا آغا چا دے چی داغا دا آخرت مال نی آخرت کیوں مال پکار دے او آخرت کی مال دے دی دنیا دا مال پکارے گی نو جی صرف انسان خپل گیڑ پالی خپل بال بچ پالی صرف زن نگولی گی زاری گی نو دا خو ساروے ام کئی ومال لا مال مالا ویجمع مال لا عقل لو او جمع کئی دی مال لرہا غصوک زخیر کولو تویلے کی گی چی بلکل سرور نیس پینا خواہ دے خواہ نکی لا عقل لہو دا آغا تنکی چی دا آغا عقل نی نو دا دی وجینا اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائل پزای دا صرف دنیا غختلو نو اخیرت پسڑے کل غواری نو یوسو سیزون دی چی دا انسان دا پاغیبان عذاب دفع کی گی دا خدای عذاب پی رستو کی گی آغا ذکر کئی یو دا آغین شرک تے چھے کم سڑے شرک نہ کئی
د خدای عذاب ته دو یو بندو تړو د خدای د عذاب لدې محفوظ شو نو زکه وی لا تجعل ما لا اله الا اخر اے مخاطب د قران عقیده به سوتر ساتیم نه بغیر دے الله سره بل سو خدای لیڈر با الله ته نرسه رسول الله ته به نرسه لا تجعل ما لا الہن آخر نبگر دے اللہ سر بلسو خدائے فتقودک نیکی بنی مضمومن بدویل شوے شرمی دلے مخزومن مخزول حغتن تویلے کی گی چھ نبو لیڈر رو رسی اگ خدائے خمان لینی نو نبو خدا بدو ادھر کے رہے نو ادھر کے نو خدائی ملا نوی سال سنم نبد دیشی و نبد آگیشی لا تجعل مع الله اله اخر عقیده به بدرنگی نه عقیده به خرابې نه او عقیده خرابې کی دي ته چې غیر الله خدای تو رسی یا د خدای رسول سره برابر کی یا داغینو مچد بوزی لا تجعل مع الله نه بغیر دې الله سره بل سو خدای فتقدا کنی کی بنی ناس پپاتیشی مضمومن بد ویلے شوی دنیا بد بانی بد وی مغزولن شرمی دلے اخیرت کی بوم انسان شرمی دلے یو بل دویم نمبر شید ہے جنو خدای عذاب ترکاوٹ در دی اگر دا مور و پلار احسان نو مور و پلار لبوم دا اللہ دا رجن ورکی نو چی مور و پلار لسڑے دا اللہ دا رجن ورکی نو بیا بل سوک دا مور و پلار لبلوی چی گنی سڑے اللہ تا یا دا اللہ رسول تا نو د مور او پلار آداب ذکر کئی چې مور تا سره سکړی دی او پلار دا سره سکړی دی اته به دی مور او پلار سره سکے دا یو اهم درس دی دیکھ ناس تڑی ربونی آدی دا نو وی فرمائل وان کان یرید العاجلا نو هاگا سوک چی غواری دنیا عجلنا نو ضرور کو مندت دا دنیا مانا شاو حغا چاہتا چو غوارو منگا لمن نریدو دا پرداغا چاچی را دولارو منگا ثم جالنا لہو جہنم نو چی سمرو غوارو حغا عمر ورکو داغا دا سوال برابر نورکو او ہر یو تنتا نورکو لمن نریدو بلکی چاہتا چو غوارو ثم جالنا لہو جہنم خوچی صرف دنیا دنیا کئی مرگ پہ راشی او دے وی دنیا دنیا نو اللہ وی تی صرف دنیا دنیا کے لڑے نو بگردو منگ دو دل را جانم فی اسلاحا داخل بشی دی جانم تبد ویل شوی رٹل شوی ومن اراد الاخر وحق ناری نو زنان چی اخیرت غواری وسالا سایا و کوشش کئی دا اخیرت پر کوشش پورا وہو مؤمن او دی ایمان والا فولائی کنو دا کسان کا نسائیو ہم دا دی دا کوشش مشکورن دا قبول کڑے شوے دیا سر بے دنیا و خیرت دوارو کی مومی کلن نمید دو ہاولائی نو ہر یو تن سرمنگ امداد کو ہاولائی ک دنیا پرستی و ہاولائی او ک دینداری من آتوائی ربک دو ورکڑے در ابستانا ورکڑا در اب طولو تا آمدا وما کانا اتواو ربی کون دا ورکڑا در اب ستا بن کڑے شوی من اکڑے شوی دانا چی ختم شو بارانونا دانا چی ختم شوی پردونی انظر اگورا کیف فضولنا سنگم ورکڑی دی بادی دا ناری نو زنانونا علا بادن پنورو ناری نو زنانو بانی ولل آخرہ خوغیت مپسخیگا خیرت دیر لوی دی پدر جو کے و اکبر و دیر دیات لوی دی پزیلت کے خوی اوشے بیات ساتی لا تجل کی دبا نخرابے لا تجل نبگر دے اللہ سر بلسو خدائے کچری شریک تی جوڑ کا اللہ سر نکی بنی بدویل شوی شرمیدنے پاغلوی میدان کے یو تنوائے گی زرڑا لدی ایمان بدولت خوشانہ کی خدای سمر حاجت مندی حاجتون رفع برابر کی خدای سمر بیماران دی شفائی کا ملا عجل مستمر نصیب کی سمر قرضداران دی خردو بوجون پی آسان کیا دے گئے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد بلور کی خدای سدچ اولادنا فرمان دی تیت آدگزار فرمان مردار کی
خدایا سوک بی اولاد دی نیک صالح اولاد ولور کی سوک نارینا اولاد نہ محروم دی خدایا نیک صالح نارینا اولاد ولور کی خدایا دا قران دا مونږ دی نجات ذریعہ وګر دے دی جنت الفردوس دی تو ذریعہ وګر دے ایشلا اپریشن کڑے دی دعا وتو کی جو خدای پاک صحت کاملہ عاجل مستمر نصیب کی نور سمر مریضان دی نارینا دی زنانا دی خدایا جملہ مریضان ول صحت کاملہ عاجل مستمر نصیب کی خدایا سمر مردگان دی اسلام چی دی قبر میں دی جنت تبا غچونا باغا چکی مونږ جو اندی خدایا خپل ځان ته متوجہ کی خدایا دنا فرمانے دی مجلسونو نہ مونږ بچ کی خدایا دنا کار خبرو نہ مونږ بچ کی خدایا دنا کار خبرو اوریدو نہ مونږ بچ کی خدایا هغه محافل او مجالس نہ مونږ ساتي چې کومو کې عقیده خرابی کی کومو کې ایمان تبا کیږي خدایا هغه محافل او مجالس کې مناسبه نصیب کی چې کوم ایمان کی تقویت پیدا کی خدای یادیگی رسول اللہ یادیگی صحابہ سر عظمت و مینہ پیدا کیگی خدای کم ٹیم کی تزمنگ نہ ساخلی دا عظیم کلمہ پجب بانی جاری لری جلا الہ الا اللہ محمد